वेलकम जी वेलकम टू मारवत विलेज फूड एंड लाइफ चरंगा ټول شي او ان شاء الله چې شبای زه خو دعا ته وکړم چې شبای الله مشلره هو تاسو به کله چې کمنټ کوئ چې خیر بهر حال دا ماته شاو وخت رسول زینګر برګر پاخه ا دیول ډیر زیات فرمایش راته بار په یوټیوب باندې به ما ویل چې پاخه کدا ګورو دا مې داسې چکن نری نره چکن پیس اخیستې دي چرګه واده چې کومه پستا واشي ا سافټ نرمه واشه اب داسې نری نری کټ کې چې نری ځکه چې په هو به وړو چې بیرو که په خاصي ادامه راځول اوجا ادرک وال پیسټ ټکولې مې دا چې وبې په ګډې سي شیکشلې مکسي ادامه راځول بسالا ما سره خدا مثال تاسو سره چې کوم مثال دا و دا سیخ کباب مساله تاسو نور سره مرچ تور مرچ شای چې چور تاسو طریقه لا چرنګ یو ډول سه استعمال وایسو دا مې چې دوره د مخلي دانته مې ته شه د یو فرای پان ادا وړي ورچو دا په ګرمېږي اوس په ورچو واشي پیزان خو چرنګي راځو چې ته وښو دا ګورو دا انډا انګای مې مکس کړي دا کارنفلور وایي ایرتا چې سوپ تر چیږي خو کتا سره د کارنفلور نو به د دې باندې مایدا استعمال وایسو مایدا چې مایده دانا راځو چې دار واخلو دا تو ګورو دا سکشله هر شای مکس لري لږ به مالګه واچولې وا دا ورو دا به داسې ډایرکټ هغه چکن پیس واخلئ کارنفلور چې په کارنفلور نه و بیا تاسو مایدې چې به داسې ټول مکس کې ورته ګورو ښه ډېره به په لګیا شي چې ډېره کښلې په ولګېږي بیا دوره مزدار کرسپي یعنی کړپونی دا به بیا انګی چې ټوپ کې انګی ته مې نشکې مالګه واچولې ده پینټ کړی مې دا مکس کړی مې دا بیا ایرا کارنفلور چې ډوب کې داسې شو مزدار فل ډېر به په ولګیا انا مې ویل چې موبایل د ویډیو جوړو بل لاس باندې کار کوم ډېر مشکل سره پیدا سي کېږي مو ویډیو کوالټي په ډېر مزدار نه خیر اوس آیفون هنسته دا ان شاء الله نیکسټ ټارګټ مې آیفون داخل به اسه به خلانده بارنه چې ویډیو بس ځوان چې څه فائدې چې څوک خلک کې زده کی دا ګور برګر طریقه کې دای زی ډېر نه زده ډېر بس دای خو ډېر نه زده پښتو چې اچھا دا مې وراچا وګورو دا سه دا ګور دا کارنفلور دا سه اوی ادیتا ډبای داستا ادا سالن ته خلک ورچي ترکاریګانو ته چې ټینګ سي شوپ ته بس دا سه به اول کارنفلور چې به انګای چې به کارنفلور چې به دا وچاندې اولو ته به ورچه دا ګور دا به سره کېږي تقریبا خلک خو یې 10 منټه لا 8 منټه پخای خو زه 20 منټه پخوم شه ځکه چې چرګه دا وړو چې کسره سي خو پورا به غلیا کو دا وګورم شادا چکن پیس په پخېږي زه جوړو اوس مایونیز یا ساس برګر ساس راځو دوه دی خوټولې انګای بوایل ایگز اتور مرچ اوجا میشه دالش خوټولې دا دی کوکینګ آیل ویجیټیبل آیل دا برچو انګای اوجا لشکی آیل کوکینګ آیل چکومی ادالړل تور مرچ الج ملای تاسو مستیره چایسو بنای پیجی بلای الش کی مالګه الش کو ټیوبو راچون چې جوسره چلای اب بس دا به جوسر پس خلاص کو دا وګورو جوسر نه چې دا سکشلې چټنۍ جوړه سه دیته وای مایونیز یا دیته وای ساس شورمې وال ساس لا دا برګر چې ساس چټنۍ یو قسم باندې خو خلک مایونیز هم ته اډیر سپینی دی چلش کی طریقې دا ډیر مزداري ګورو دا برابر س تور مرچ هر چیز سره ش مزدار دی شو خوش پنی دا په برګر لګو بس دا زه اوسر چونو تیار دی چکن پیس غوړو چې چکو مې وبوي یا ټول ختم سلې غوړي صفاس لل دی مطلب چې پاه دی دا وګورو
دا وګورو هغه برګر والے ډبلې مې داسې لږ کې په تیغ باندې ګرمې کړې. ګوپی مې لږ نری نری ورته کټ کړی، بند ګوپی مې کټ کړی د نری نری. دا وګورو داسې مزدار او سافټ ته نننه شپ شنې پخه ده، پاس کلکه نننه سافټ جوسی چکن. دا مې تیاری شروع کړه برګر والا جوړونې والا. ګورو دا وګورو 7 برګر مې تیار کړ، کم خرچې چې دوره زبردست مزدار لا نور چکن پیس پاته هدي بنز پاته دي به نور نه جوړای سکه چا به ډبل خاړه هو یو برګر شو کافي. دا مې وګور چک ما ته په یقین نه راځي چې دا ما جوړ دی. اوکے جی جزاک اللہ حافظ. چینل کو سبسکرائب کو بھائی سبسکرائب کو کرنے کو. اپ ٹو یو گائز خیر دبے. اوکے جی جزاک اللہ حافظ.